السلام علیکم مشرق مشال سرا زیم ساجر ٹکر پیخور خار کل هم چې دغه نامه منګا ورو نو زمنګا ذهن ته ګلونه راځي هغه ګلونه او هغه نامه چې پاغه پیخور سٹایل کیږي وسنا سل کال وړاندې نه بلکې په سوونو زرګونو کاله د دغه تاریخی پیخور خار تاریخ دی دا خار خکل همو دا خار نازول همو او دا خار په تاریخی توګه کلتوري توګه او په سیاسي توګه د پښتنو سرخار پاتې شوی دی او دې ته دغه اهمیت نن هم ترلاسه دی پیخور خار په افسانو کې په داستانونو کې په شاعرۍ کې په شعرونو کې ستایل شوی دی داسې به یو هم د پښتو ژبې شاعر نه وي چې هغه به پیخور نه ستایلی پیخور واقعتا د ستاینې خار دی د ستایل کېدو خار دی داسې خار دی چې یو لیک چې هغه د کلتور حوالې سره او د هغې تعلق د پښتو سره نو په هغې کې به د پیخور تذکره د دې نامه او د دې یادونه خامخای رحمان بابا د دې پیخور خاورې یوه داسې نگینه ده چې په ټول علم کې شهرت لري خوشحال بابا هم پیخور یاد کړی دی هر پښتون شاعر هر پښتون سیاستدان او هر پښتون لیکوال او دانشور د پیخور په اهمیت پوه دی خو بیا ګیلې هم دی اوس هم دی او پخوا هم وی درې نیم سوه کاله پخوا رحمان بابا وایي چې په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او کور او پیخور درې واړه یو دی دغه ګیلې پخوا هم کېدی او دغه ګیلې نن هم موږ محسوسوو د پیخور د ولس په زړونو کې دغه زیاتې پیخور سره ولې پیخور هغه خار چې زموږ شناخت دی خو که د دې مسلو ته ګورو په دې یویشتمه پیړۍ کې په دې جدید دور کې چې سهولیات دي بلها خلک دعوې کوي او بیا د پیخور کوڅو ته ګورو د دې مسلو ته ګورو نو هغه خلک لړزی لکه که باران وشي نو داسې ښکاري چې سیلاب راغلی که په کوڅو کې سړی ګرځي نو ډیرانونه ګندونه کام نو امان ته ګوري هغه هم بلها مسلې دغه شان نورې هم بلا مسلې دي دغه مسلې څه دي ولې دي وجوهات یې څه دي او د دې مسلو هوارې څه دي څوک په ګامونه اخلي څوک ذموار دي چې دغه د ښکلې پیخور لوی لوی او بدرنګې مسلې حل کړي د دې جوابونه آسان نه دي خو له خوشقسمتۍ موږ د پیخور په یو داسې تاریخي کلي کې ولاړ یو چې هغه خپله یو تاریخ دی بلکې د تاریخونو امین دی د دې شخصیات په ادبي توګه په سیاسي توګه په سماجي توګه په ټوله پښتونخوا کې ځان له یو ځانګړی مقام لري تاکال په تاکال کې په یو ډېر ښکلي پخوانۍ اجره کې بلها درانه خواږه مشران او ځوانان راټول شوي دي د هغوی نه به پښتو چې د پیخور لوی مسلې څه دي د دې وجوهات څه دي ذموار څوک دي او د حل لارې څه دي مشرق مشال کې موږ سره اوسئ څنګه چې موږ وویل چې دغه خار تاریخي خار دی لوی خار دی منلی شوی او بللی شوی خار دی خو چې څومره زموږ د پیخور خار د تاریخي اهمیت حامل دی نو هم دومره د دې مسلې هم بې شمېره دي او زیاتې دي خو خلک شته چې دغه مسلې ګوري هم په دې غږېدی هم شي دغه موږ ته په ګوته کولی هم شي او د دې وجوهات هم بیانولی شي او د دې د حل لارې هم موږ ته ښودلی شي دغه د تاکال درانه خواږه مشران موږ سره دي د دوی په ځای کې موږ ناست یو نو دوی اورو موږ سره ډېر ښکلی مشر موجود دی نو ړومبی تپوس موږ د هغوی نه کوو بلکې دغه خبره دوی ته ږدو چې یاره دوی په دې اړه سوي اسلام علیکم جی ډېره مننه چې موږ له وخت راکړ تاسو دغه خبرې واورې دی پیخور منلی شوی خار دی په دې کې هیڅ شک شوبه نشته خو مسلې چې ډېرې زیاتې دي ستاسو په خیال د پیخور خار لوی مسلې ایزوره وخت څه څه دي ټولو نه اول خو د ستاسو ټکر صاحب د مشرق ټي وي ډېره مننه چې د پیخور په مسلو باندې زموږ غږ تاسو د خپل ټي وي د شیشې په ذریعه قوم ته رسوي د بدقسمتۍ نه ټکر صاحب په تیرو سلویخ پنځه سلویخ کالو کې
چې دلته کله نه دا بنیاد پرستی او دهشتګردی رااله، نو دې دهشتګردۍ په وجه دلته هغه زمون قومي تړون چې کوم هغه خراب شو، او بیا دلته کې زمونږ په پېښور کې چې کوم آباد قومونه دي، خلیل مومن، داوځي او خالصه، نو دا هغه چې کوم دغه هغه دغه شو د ټولي صوبې نه خلک رااله په پېښور کې آباد شو. پېښور هغه مره گنجایش نه لرلو چې دا ټوله آبادی دلته کې مخ په وړاندې دلته کې جون لاړ شي، او بیا د حکومتونو ترجیحات هغه نو چې کوم د اولسو، نو د هغه دهشتګردۍ په وجه دلته کې دومره مسلې پیدا شوې چې که تاسو په دې روډ باندې تیریږئ نو پېښور ته زموږ د تاکال ته چې راځي نو د نیمې ګنټې مزل په دوو ګنټو کې تیریږي. دلته کې که تاسو وګورئ زموږ د امن و امان مسلې داسې شوې چې ځای په ځای په کلو کې په دې لارو کې دلته د پولیس تعداد دومره نه دی چې دلته هغه امن و امان کنټرول کې. دلته کې د نشئی مواد د افغان جنگ په ذریعه چې دلته کې کوم د کلاشنکوف کلچر او هیروین کلچر رالو، اوس پکې هیرو دا آیس رال، نور دا ځوانان په هغه لاره باندې لاړو، او بل حکومت هغه مره توجه ورنکه چې څومره په کار وه. نو زما په خیال دلته کې ګرانی دومره زیاته شوه چې هغه د کنټرول نه د خلکو وتې ده، او حکومت چې کوم خپله ذمواري ده هغه او ریاست په زویمه حکومت نه، ځکه چې پالیسیان ریاست جوړی، دا هغه دا ترجیح نه و چې د دې وطن اوسیدونکو څه ضرورت دي دا به څنګه پوره کوی. دغه ګرانۍ په وجه بیا دلته کې نورې مسلې پیدا شوې، خلک په نورو نور لارو باندې روان شوی، ځکه هغه خپل ضروریات خو د سړي پریاریټي وي، ړومبی هغه مخې ته د سړي پراته وي. دا مسلې دومره زیاتې شوې چې دلته کې هغه د ژوند تیرولو چې کوم یو ماحول په کارو هغه ختم شو. زمونږ د پښتنو د زمونږ د کلچر چې کومه ایسی وي دلته هغه د مشر کشر تمیز ختم شو. دلته زمونږ د پښتنو اجره هغسې په خپل فام کې پاتې نه شوه، نو د هغې په وجه باندې دلته مسلې هم زیاتې شوې. بیا د هغې د حل دپاره داسې څوک نه و چې هغه قومي مشران وي، نو هغې به د دې دپاره خپلې ستړي کولې، هغه مشران هم پاتې نه شو. دلته کې د هغې په وجه باندې هغه مسلې نورې زیاتې شوې، هغه که د امن و امان ده، که هغه د ګرانۍ ده، که هغه د بېروزګارۍ ده، او که زموږ د روزمره د ځوانانو کوم ضروریات دي، که هغه زموږ تعلیم دی، که هغه زموږ صحت دی. نو دلته کې زموږ تقریبا د خیبر هسپتال سره تقریبا د نیم کیلومیټر په فاصله کې اوسیږو، خو چې هسپتال ته دې ځای نه د تاکال نه مریض لاړ شي د هغه هلته کې هغه ټریټمنټ هغه علاج نه کیږي، ځکه هلته کې دومره رشي چې هغه دپاره بیډ نی، د هغه دپاره ډاکټر نی، د هغه دپاره دوایی نی، نو هغه مسله بله پیدا شي. دغه مسلې چې کومې دوی بیان کړې لوی لوی مسلې دي، او د ټولو نه مهمه مسله پکې مخې ته دا راغله چې کوم ځوانان دي او ډېر قیمتي ځوانان دي د پېښور، هغوی ته هغه آسایشونه نشته، هغه سهولیات هغوی ته نشته، هغه د لوبو میدانونه آیا شته که نشته. بیا د دغې مسلو له وجې نورې مسلې څنګه چې دوی وي هغه مخې ته راځي. نور مشران څه وایي چې کمې کمې مسلې دي، نو مونږ سره مشران ناست یو سره کینو او دغه د دوی په خوله د پېښور لوی لوی مسلې تاسو ته در رسوو، حکمرانانو ته در رسوو، د دې وجوهات را معلومو او د دې د حل لارې هم لټوو. یو بل ډېر ښکلی مشر مونږ سره ناست دی، هغوی څه وایي چې د پېښور لوی لوی مسلې دا مهال څه دي. ډېره مننه جی چې مونږ له وخت راکړه په دې لنډ تنګ وخت کې، ډېر ښکلي ځای کې ناست یو، نو مونږ خوشقسمته یو چې تاسو غوندې داسې مشران شته دي چې هغوی مونږ ته د پېښور دا مسلې بیان کړي چې خلکو ته هم پته ولګي. ستاسو په نظر کې څه داسې لوی لوی مسلې د پېښور؟ السلام علیکم. اول تاسو ته په خیر راغلی، او بیا ستاسو یو جهان مننه چې تاسو د دې خیر مسایلو مبارک دلته تشریف راوړو او زمونږ نقطه نظر د واضح کولو او خلکو ته رسولو یو ذریعہ جوړ شوی.
څنګه چې جی څومره چې خیرونه لوی وي دومره مسایل ډیری، او چونکه پیښور یو لوی ښار دی او د لوی ښار مسلې هم لوی وي ډیری وي ګړی وي، او سز د بده مرغه زمونږ چې کوم هغه خلک چې په دې کې لاس درلودو هغوی د دې د حل کولو دپاره څه سنجیده ګامونه نه دي پورته کړي، نو هغې کې ټولو نه غټه مسله زما په نسبت باندې چې د امن او امان ده، دا نورې مسلې بیا دې سره تړلې شوې وي، څومره امن او امان په یو ځای کې زیات وي د هغې مسایل دومره کمی، او چې څومره د امن او امان مسایل زیاتېږي دومره ورسره مسلې هم زیاتېږي، او دغه وجه ده، او یو د پېښور یو غټه وجه دام دی چې د مسلو او غټه مسله دا ده چې بهر نه څومره خلک ونو بحیثیت د دارالحکومت یا دلته چې کوم سهولیات حاصل و د علاج معالجې یا د تعلیمونو دې پسې خلک راغه او پېښور باندې د حد نه زیات پرشر راغو، دلته خلک اوسېدل شروع شو او چې خلک هغې دپاره څه پراپر انتظام شوی نه و، نه منصوبه بندي نه څه، نو هغې سره د خلکو د زیاتوالي سره پکې لازم ده چې مسایل به جوړېده، هغې کې د علاج معالجې مسایل هم جوړېږي، هغې کې درس و تدریس مسایل هم جوړېږي، د هغې کې د ټولې مسلې دې سره تړلي، او دغسې ورسره د امن او امان مسلې هم جوړېږي. علاوه د دې نه چې غټه مسله چې دا ده، نو دا د منشیاتو ده د زمونږ د پېښور د غټه مسله چې ده، چې تاسو به ګورئ چې په کوم عام ځای نه دي یا عام د خلکو د تګ را تګ ځای نه دي، ته به تاسو ګورئ چې ډلې ډلې ناست دي او برسریا هم د سړک په غاړه د لارې په غاړه د پل لاندې مخلوق راغونډي او دغه نشو ته، نو هغې د هغې وجه دا چې دا یو ښه تاثر نه پرېږدي، یو خاص سر نه غورځوي، زموږ راتلونکی نسل به د دې نه چې څه د غالي د دغه څیزونو مخنیوی دی. مسائل ډیر دي، نور ډیرې مسلې چې بیروزګاري یو مسله ده، د نوجوانانو دپاره صحتمند او سرګرمیانو هیڅ بندوبست انتظام چې کوم وو هغه هم داسې دی چې ګډوډ دی، نیمګړی دی، نیمه خوا دی، او مزید پکې څه اضافه نه ده شوې، نو دا ټولې خبرې ټولې مسلې چې راغونډې شي، نو د لوی خر چې کومې مسلې هغې کې دا راځي دغه مسلې ورسره، نو د دې د حل لپاره څه سوچ څه فکر څه ګامونه پکار دي، ټولې ګامونه لوی خار او لوی مسلې. حقیقت دا دی چې پېښور خار تاریخي خار دی، په زرګونو کاله زوړ خار دی، روایات لري، تاریخ لري، چې څومره زوړ دی نو له بدقسمتۍ دوره مسلې هم زیاتې دي. دغه مسلې نورې څه دي؟ یو بل مشر موږ سره د پېښور موجود دی په دې پروګرام کې، نو هغوی نه تپوس کوو چې مسلې څه دي. ډېره مننه جی، موږ له مو وخت راکو، منندویه یو. موږ د مردان خلک د سواد د سوابۍ د نورو ضلعو د بنو کلو کې چې خبره کوو، نو پېښور ډېر ستایو چې پېښور زموږ ډېر لوی ښار دی، ښکلی دی، خو چې راشو وګورو نو څه مسلې موږ ته په نظر راځي، څه موږ ګورو؟ تاسو خو د ځای اوسېدونکي یې، د پېښور څه لوی لوی مسلې دي ستاسو په نظر کې؟ زما په نیز باندې خو خاص کر چې کوم دی د پېښور چې څونه غټه مسله ده، هغه زموږ ینګ جنریشن دی. تاسو وګورئ د لسم امتحان شوی دی، هر بچی لګیا رې، کله په یو کالج ته منډه وي، کله بل کالج ته منډه وي، دا 500 روپے د فارم فیس دی، دا چې کوم یو دی دا 100 روپے فارم فیس دی، هغې سره چې کوم دی والدین هم ټول تباو برباد شو، هغې هم چې کوم یو دی ذهني مریضان شو چې دونه پیسې لا داخله شته دی نو، او پیسې زموږ دونه لګي، ماشوم بچی چې کوم یو دی سار چې راپاسي هغه سره دا غمی چې ماته به داخله کم ځای کې ملاویږي، زه به کوم کالج ته ځم. دا د پېښور ډېر غټ بدقسمت دی چې زموږ د بچو تعلیمي ماحول چې هغې سره امن هم تړلی دی، زموږ بچو چې کوم یو دی د هغې فیوچر بالکل هغې ته نه ښکاري. ما چې څونه کتلی دي او زه غورم، نو ماشومان چې کوم یو دی د آیس په نشه کې ځکه لاړل چې هغې ته خپل فیوچر ښکاري نه. دهشتګردي ولې جوړېږي؟ همدغه ماشومان زیات نه دی د 16 سال 15 سال دوی دی چې کوم یو دی، نو دهشتګرد هم دی جوړېږي، خودکش هم دی جوړېږي، د څه د وجې جوړېږي؟ چې د هغې فیوچر نشته رې. که چېرې د هغې فیوچر ریاست د هغې لپاره داسې انتظامات وکړه چې د هغې فیوچر د هغې محفوظ کړو، نو امید دی چې پېښور به مغه د ګلونو پېښور وي. خو که چېرې دغه باندې کار وشو، تاسو یقین ساتئ
چې ډیر حد پورې مونږ په دې باندې منډې تړیو والی چې د دې ماشومانو دا آیس نشې دا مونږ ختمې کو مونږ ټیوشن سنټرې کولو کې دی د پاره د چټیانو کې چې یاره انګلیش لینګویج ورته وخایو کمپیوټر ورته وخایو خو تر کومه پورې دا غټه مسله ده د پیښور چې تر څو پورې زما ماشوم زما بچې چې کم یو دی په خپلو پونی ولاړ نو کور بم تر هغې پورې ورانی د بچی ژوند بم ټول تباه او برباد دی. بالکل جی بالکل زموږ ځوان کول چې ځوانان د یو قام مستقبل وي د دوی مټی وي د دوی راتلونکی ډیپینډنټ وي هغه ټول انحصار په دغه ځوانانو وي او بیا پښتانه ځوانان خو ډیر قیمتي دي ځکه چې زموږ قام مونږه دا دعوی کو دا حقیقت هم دی چې ډیر یو لوی تاریخ مونږ لرو او ډیر مړانې دي زموږ اتلان دي خو چې مونږ ګراوند ته ګورو حقایقو ته ګورو نو مونږ ډیر وروستو پاتې یو نو په دغه تناظر کې په دغه حالاتو کې بیا مونږ خپل ځوان کول ته چې وګورو نو زړم لږ ښه شي یو تمم پیدا شي زه ځوانان شته او ځوانان مشران وایي چې د ځوانانو بخله دریابوي نو مونږ وایو چې زموږ ځوانان شته خو چې څنګه مشر وي یا دین وړاندې نورو مشرانو هم دغه پوینټ پکې دوی درې وانو وي د درې وانو مشرانو چې د ځوانانو مسلې دي په یو نه یو شکل کې نو دغه طرف ته به ډېر زیات پام لرل وي نورې څه مسلې دي نور مشران ناستي دا هغوی نه هم اورو. چې څومره هم د پیښور په مسلو مونږه خبره کوو نو دوره مسلې مخې ته راځي خو چې نورې څه مسلې دي مونږ اکثر په افسانو کې او په شعرونو کې د پیښور ډېر لوی تعریف اورو چې کله یو شاعر او ادیب پیښور ته ګوري نو هغه ته سمې کمې مسلې څه مسلې هغه ته په نظر راځي مونږ سره دا وخت کې د پیښور یو داسې شخصیت موجود دی چې د هغوی تعلق د ادب او د قلم سره دی د شعر په ژبه خپل قصې کوي قام ته نو چې هغوی ته د پیښور مسلې په کم شکل کې ښکاري. ډېره مننه جی خلیل صاحب مونږ له مو وخت راکو مونږ خو جی د پیښور ډېر تعریف اورو په شعرونو کې هم خلک یې هم ستایي. ټکر صاحب ډېره مننه او برتا کال ته زموږ د کلي د تاریخي حجرې ته پر راتګ باندې ستاسو د ټول ټیم شکریا ادا کوو. د حمزه بابا شعر دی چې ته ورته سرالې نو د نورم ورته مخه شوه زله خو د حمزه ورکوټې کور خو اوس کلی شو پیښور جی میټروپولیټن شو. ٹھیک دی جی څنګه چې زما مشر مخکې خبره وکړه چې لوی ښار شو د لوی ښار سره مسلیم لوی شوې غټې شوې ډېرې شوې دغسې مونږ به دا وایو چې زمونږ دا ګمانو او دام خیالو او دام تمه وه چې مونږ به کم دلته حکومتونه تیر شو دا نږدې دور کې دا لس دولس دیارلس کاله پرله پسې نو هغې یو وخت په دې مرکز کې عموم درې نیم څلور کاله نو یعنی دلته هم حکومت و په صوبه کې او په مرکز کې هم حکومت و د هغې مشر چې کوم دی هغه لوبغاړی و او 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 کرکټر ډېر مشهور ورلډ فیمس به مونږ ورته وایو بلکې دی نو د دې ټولو بچو هم دا تمه وه چې دا دې څنګه خبره کوي چې مونږ به په هر تحصیل کې به مونږ پلے ګراؤنډ جوړو او دا لوی لوی اکیډمیانې به وي د لوبغاړو دپاره او میدانونه به وي نو د خلکو دا خیال و چې که نور څه پوره کوي او که نه پوره کوي دا وعده خو به ضرور پوره کوي خو بیا خبر راځي چې کومه وعده دې ما دروغ ګڼلې حمزه بابا وایي کومه وعده دې ما دروغ ګڼلې کومه وعده دې په رښتیا کړې ده نو حقیقت دا دی چې دې سره سره زمونږ دلته د آلودګۍ عموم مسله شته دی دا یونیورسٹی روډ باندې کوزتا کالم پروت دی برتا کالم پہ پروت دی پاوکې او درا سپینه وړی تاسو دینه واقف یې دا مین روډ چې کوم دی جرنیلی سړک به چې ورته ویلو تاریخي کتابونو کې اوس هم دغه راځي دا یونیورسٹی روډ کابل نوالې تر یورپ پورې په دې باندې
سیلانیان بتلوم بدا سے واڑو دا ٹورسٹ براتل ہیپیان دا براتل او امن و امان دم رہو چی داغے سڑے اندازہ نش لو گولے چی دا یورپ نہ خلق راضی او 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 پڈل اڈلو کی او پیخور کی گرزی او پیخور کی پا کسا خانہ کی گرزی او پا صدر کی گرزی نو دا دی مانا داو چی دا امن و امان مسئلہ خ ٹک ٹاک وا خو اس دا روڈ دا تاریخی امن و امان او کسا خو پریدی چی دا کم دا دغ لحاظ سرا دین نہ مینیج کی گی دا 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 بو چی دا واکداران نہ واکمنان چارواکی چکم دی کپی ڈی اے دا نو دا سڑک غالباً چې درې څلور ځل بدی کې دا غټ غټ درې نه زیات زما په خیال په دې باندې کارو درې ځل زیات کارو شو درې ځل نه چې په دې کې غټ غټ پایپونه واچولې شي خو چې باران وشي نو په دې کې دغه مخکې ورځو کې تاسو یقین وکړئ چې کم باران شي مونږ په یو موټر کې ناستو څلور کسانو او دې روډ باندې اوبه دومره جمع شوې وي چې هغه بالکل لکه هغه سړی بوټنګ غوندې داسې اوبو کې چپه وخوړه او موټر پکې چپه وخوړه نو دغه ټول مسایل دي چې مونږ ورسره مخ یو او بل دا چې زما خپل تعلق چې کوم دی کاروباری لحاظ سره یا د معاش لحاظ سره زمونږ دا برته کال دا ډیر زیات تاسو خو په نورو حوالو هم یاد کو خو د فرنیچر سازه په حواله دا په دنیا کې یا د دنیا ته د اغي د کسٹمایز آئٹم چې ورته جوړی او په آرډر ورته جوړی نو هغه دنیا ته دا سپلای کوي او دنیا ته چې کوم دی د خپل پروډکټس رسوي د فرنیچر نو زمونږ دا کلی په دغه حواله هم یو ځانګړتیا لري چې دا پورا یو هب دی بزنس او ډیر لویه منډه ده د دنیا تاسو ورته ویلی شي د پاکستان عموم چنوټ پیښور دا چې کوم دی د فرنیچر لحاظ سره ډیر اهمیت لري نو څه مسایل بیا دې سره هم تړلی شوي دي دغه که راته ووایه ځکه چې فرنیچر حقیقت دا دی دا مونږ وی په دې به خبره کوو چې دا دومره لویه صنعت دی او زموږ یو شناخت دی د پیښور او د تاکال او د ټولې صوبې د ټول ملک په نړۍ کې نو که دغه حواله سره هم څه مسلې نو تاسو ووایه جی اخه دا دی جی چې زمونږ دا پروډکټس چې کوم دي دا تیاریږي او مونږ ته چې کوم دی غټه مسله د بجلی ده ځکه چې یو انډسټری د پاره بجلی نه وي نو هغه بیا پروډکشن هغه سې نشي ورکولی نو مونږ ته په دغه معامله کې عموم غټې ستونزې دي او بل بیا په هغې کې بیا مغه د رش خبره راځي د ټریفیک خبره راځي بیا د ترانسپورټیشن خبره راځي بیا ایکسپورټ په حواله باندې د ټرین د ریلوے د کسٹم نو دا ډیر داسې مسائل دي چې هغه باندې ډیر اوږد باس کې دي شي بالکل جی ډیر خپل څنګه خلیل صاحب وې تدیز فرنیچر هغه شناخت دی د پیښور زموږ د تاکال چې کوم فرنیچر دی نو شناخت دی زموږ د پیښور زموږ د صوبې زموږ د ملک په نړیوال کچه یو ځانګړتیا لري خو دا هغه هم سمسلې دي که دغه مسلو ته هم پام وشي نو د ډیرو خلکو په زرګونو خلکو دا روزګار نور هم پراخه کېدای شو نورو خلکو ته د دې روزګار نه ډېر زیاتې ګټې چې کوم دی نو هغه ترلاسه کېدای شي مسلې هم په ګوته شوې وجوهات هم بیانېدل شروع شول نور څه وجوهات دي نورې څه مسلې دي او د هغې وجوهات څه دي نور مشران مو سره ناست دي بلکې د هغوی په څنګ کې زه ناست یم نو دوی اورو چې دا مسلې کمی مونږ په ګوته کړې دي مشران ووې د پیښور چې د دې وجوهات څه دي ډېره مننه جی موږ له موخ راکو دغه مسلې تا اوس څه واومرې دی مشران وې وجوهات تا اوس ته څه ښکاري د دې مسلو ستاسو په نظر کې ډېره مهرباني چې تاسو راغی زمونږ په خیال خو ټوله غټه مسله دلته آبادی ده څنګه چې مخکې نه ویلی شو یو ښار چې جوړیږي نو په پلانینګ جوړیږي چې څومره د هغې کیپیسیټی وي هماغومره آبادی ځای کولی شي بدقسمتۍ نه پیښور نه ګیر چاپیره که تاسو ګورئ د ترهګرۍ دا جنګونه چې شوي دي نو هغې د وجه ټول خلک پیښور ته راغلل پیښور کیپیسیټي دونه نه وه
هسپتالونه نشته سکولونه دومره نو که تاسو سکول ته لاړ شئ سرکاري سکول ته خاص کر نو په یو کلاس کې یو نیم سل دوه سوه ماشومان دي او هغه هم هغه کسان دي چې هغې ته څه نه څه اپرچونیټي ملو شوې ده کې نه څونه کسان سو لکه ماشومان اوټ آف سکول دي سکول نه بهر ګرځي په ګلو کې کوڅو کې نو چې یو کس کار نی روزګاری نی سبق نی د لوبو ځای ورته نی نو هغه به یقینا چې بیا خراب طرف ته ځي یا به نشې کوي یا به شوکی کوي یا به نور داسې مسلې جوړوي نو زیات نه زیات آبادی چې څومره ده دا په کنټرول کې پکار ده یا یو خار هغه پلین پکار دی چې یاره د دې دونه کیپیسیټي ده دې کې به دونه آبادی زموږ بدقسمتۍ دا دی چې آبادی ډېره زیاته شوه ټول خلک دلته راغه او هغه پلیننګ نو شوي نو نه سکول کې ځای شته نه سټیډیم شته ماشوم به چېرته ځي دا یو دغه خبره ده وایي که تاسو مالا تعلیم یافته میندې راکوي نو زه به تاسو له یو ښه قوم درکړم زه دا ویم که تاسو مالا سټیډیمونه راکوي د لوبو اپرچونیټیز راکوي نو زه به تاسو له یو ښه ځوان درکړم ځوان ته چونکې موقع نشته چې موقع نی نو یو بل فلسفر خبره وایي چې د اوزګار سړي ذهن د شیطان کارخانه وي نو چې یو که سړی اوزګار دی رزق اپرچونیټیز نشته خوراک نشته نوکری نشته تعلیم نشته نو آب چرته ځي آب یقینا غلطو طرفه ته ځي نو که داسې د موقع شته لکه څنګه چې زموږ مشر وویل پېښور یونیورسټۍ سره ښه لوی لوی ګراؤنډونه دي د هغې د ضرورتونه شاید زیات هم دي نو که زموږ د خلکو له موقع ورکړي یا دې د فایر رینج خبر وکړه نو هلته هم ښه لوی لوی سټیډیمونه جوړېدی شي د ټول ګیر چاپېره علاقو ځوانان به ورځي هلته به خپل وخت تېروي او یو پازیټیو اکټیویټیز کې به ایسایلي نو زما په خیال یو خو ټوله نه غټه مسله زموږ آبادي ده او بیا سکولونه نشته نو هغې د وجې که د سکولونو انتظام وشي خاص کر سرکاري طور باندې پرایویټ خو څه نه څه کار کوي خو سرکاري چې کوم سکولونه هم دي نو په هغې آبادي دومره زیاته ده چې هغې کې نه موږ استاد ګرمولی شو نه هغې اډمنسټریشن ګرمولی شو او نه پکې حکومت ګرمولی شو ځکه چې یو استاد ته یو نیم سل کسان نستي نو هغه غریب به څه کوي نو زما په خیال ټوله نه غټه مسله چې دا آبادي ده بالکل جی پېښور د دې سینه ډېره لویه ده او د دې غېګام ډېره لویه ده څوک هم چې راځي نو پېښور هغه ته دواړه سانګونه خوري او هغه ته هرکلی کوي خو تر کمه د پېښور د خپلو خلکو د دې ځای چې کوم ځایي خلک دي د هغوی هم په دې خپل خار په دې خپله خاوره ساق شته دی دغه د دوی سا تنګول نه دي پکار مونږ ته ویلې کېږي چې د پېښور پنځه دیرش لکه او دیرش لکه آبادي د حقیقت کې د پنځوس لکه نه هم سیوا ده ځکه چې څه پلیننګ نشته څه منصوبه بندي نشته بسر سړی راځي پېښور چاته مې انکار نه کوي خو نور به سترګې کلا وهل پکار وي پرانستل پکار وي چې په دې پېښور به مونږ بوج تر کومه حده ورچو او د دغه بوج د وجې د دغه زیات یا آبادۍ له وجې بیا د پېښور چې کومې مسلې دي هغه نورې هم سیوا کېږي بهرحال یو بل ډېر ښکلی مشر مونږ سره ناست دی ملګری د هغوی نه به تپوس کوو چې د دوی په نظر کې وجوهات څه دي د دې مسلو ځکه چې مسلې خو مونږ ډېره بیان کړ ډېره مننه جي ستاسو په نظر کې څه وجوهات دي د دې مسلو مسائل دلته زیات ډېر زیات دي ځکه چې څنګه زمونږ د بل مشر وویلې چې یاره دلته د سکولونو مسلې دي نو واقعي چې د سکول مسلې ځکه دي چې یو کال پې مونږ یو جایزه واچوله نو تقریبا چې د پرایویټ سکولونو تعداد مونږ وکتو نو تقریبا هغې کې ټوټل دغه بارہ سو تنه نو او چې د سرکاري سکول لراغو نو هلته نو سو تنه نو او هغې کې مغې ویل چې یاره مونږ سره کم از کم په دې سرکاري سکول کې نور ځای نشته نو علاقه ډېره زیاته لویه ده دې ته د نورو سکولونو ضرورت دی څنګه چې دی وویلې چې یاره د هغې هغه دغه نه پوره کېږي نو واقعي خبره چې هغې ته یو استاد ته یو نیم سل تنه ناست دي نو هغه هم دغه دی چې د هغه کاپۍ هغه د هغې چیک کړي د هغې ته څه وښیي نو چې یو ته یو کاپۍ د هغه کړي نو هغه زما خیال دی څومره وخت چې هغې ته ورکړی شوي نو ټول په هغه یو چکینګ کې د هغې لګي نو په دغه وجه چې دی لکه ډېرې لوی مسلې دي نو او لکه دا موږ ته دغه دي بل یو لوی نالت ده د موبایل دی چې د خلکو دا وخت ډیر زیات په دې موبایل باندې خرابیږي یعنی سږ کال چې کوم دا د میټرک ریزلټ ووتو نو په هغې کې یعنی
یو دوس کوله خدا سری چې مکمل هغه کې یو ماشوم نه دی پاس نو دا چې هغه جایزه مونږه تقریبا وکته او دغه مو کنه ټولنګ د دې موبایل په وجه باندې دا هغه ټایم ویس شوی دی نو یو دغه په کار دی روکتام په کار دی ډیر خو حقیقت دا دی چې د موبایل اکسسیو یوز یا مطلب ډیر زیات د استعمال زمونږ په ځوان کول کې دغه هم ډیر زیات شوی دی مونږ په دغه تربیت یافته نه یو لکه ترند نه یو چې مونږ سوشل میډیا هغه شانت استعمال کو نو زمونږ وخت دا کنزیوم کوي خوري مونږ دغه پلانینګ نشو کولای بهرحال وجوهات هم زمونږ مشرانو ډیر په خپل انداز په نخا کړل د سیمه د علاقې او د پیښور مسلې مونږ ته ویوې د دې وجوهات سدي هغه هم ډیر په خپل شان مونږ ته بیان کړل حکومت هم لون نه دی لوی لوی سترګې لري خدا سي ښکاری چې ځانې پړندو کې اچولې دي دا سي ښکاری چې د تاړو د پیښور خپل خار نه ښکاری دا سي ښکاری چې د پیښور ولس د خپل نه غړي بهرحال پیښور د ټولو پښتنو شریک دی کور دی زمون کلتوري مرکز دی سیاسي مرکز دی حکومتي مرکز دی د واک ځای دی خو بهرحال دې ته به قتل په کار وي چې پیښور مونږ په خپلو لاسو بدرنګو لګیایو نو دغه مسلې مونږه بیان کړې دغه وجوهات د دې هم مشرانو بیان کړل مسلې خو په ګوته شوې اوس د حل لارې لټول غواړي چې حل د دې مسلو څنګه دی کم حل دی او څوک به حل کوي دغه مشران اورو چې د دې مسلو د حل ممکنه لارې څه دي ډېر خبرې کیږي دعوې هم ډېرې کیږي خو چې د حل لارې څه دي دوی څه وایي مونږ سره اوسې مشرق مشال کې یو ځل بیا هر کله د پیښور خار لوی پیښور خار د دوی لوی لوی مسلې زمونږ د خولي خولي مشرانو مونږ ته پګوته کړې وجوهات هم دوی مونږ ته پګوته کړل د حل لارې سدي دا به څنګه حل کوو د دې واري طرف ته به څنګه ځو څوک دي داسې کم کم کارونه داسې کول پکار دي چې دغه مسلې حل شي کم کم داسې ګامونه دي مونږ سره مشران شته دغه مشران داسې خکولي مشران دي د دوی خبرې چې په هغې کې ځان لا د عمرونو دانش رانغښتی وي دغه شان یو مشر مونږ سره ناست دی تاسو چې دا خبرې واورېدې د پیښور دا مسلې د مشرانو ځوانانو په ګوته کړې وجوهات هم مونږه سلګ ډېر داسې وتوګل ستاسو په نظر کې دغه مسلې د دې د حل لارې څه دي ممکنه د حل لارې مونږ سره شته ارے کلی کې د انسټیټیوټ جوړ شي الیکټریک ویل دی پکې لګي ګیس ویل دی پکې د ځوانانو دی پدیر او چی د نشونه یو بد نشونه بن شي یو بد د زنګ ملتر کیږي ارے کلی کې داسې خالی خالی بلډ نو ګوري او پکې سرکاري خلک دی کینه او داخله دی ټریننګ کوي دا چا جد من کی ګو هم خپل مزدوري خو کاغاره ارم او ته چې به سټیل باسي کټ کې نو دی خو باسه گزارو کی داخله کنه اغه ته دی واچی ورک شاپس لین ته چې به موبایل ببل دی یادا بکې یادا بکې بسلن کې خو فرنیچر کارخانه ته ور سخلن خو جی شدید داسې بیروزګار خامخاب دینه شي کی پام نیول به کې چې یو انجینر کې دي 4-5 ګنټي ځای کی چاته الیکټریک ول خایا چاته هغه سخایا چاته بچي دا کار بدس کی ټیکنیکل اسنت هغه مرکزونه جوړ شي ولا کې بیروزګاری جوړ شي او نو بسوک منشیاتو کې راشي زما خپل خیالات دا دي لکه تاسو وایي چې اونرونه او خو دې شي نو خو دې شي بد دا پسمنلګي به ختم شي صحیح دي دا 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 تا کال ډیر تاریخي ځای دی جی په کملې په دې دا یادېږي لرو بر کې د دې لکه یو نامه دا خدا لاري کوسه داسې لګي غړې وړې دي دا څه وجه ده دی به حل لار سي دا زو مشران داسې چې الله دې پکې خیر واچي نن پکې ګیس را په سبا پکې بل شو راچی پاره وګ چېږي ورشاب هغه جوړ سړک په سبا به کوم څه داسې چې ورو سب خور دلته کې دلته ملخ تبا پدې شو کنه چې لکه ټول شی په مخ لین ور کې وي اغه کی نکاسو کی په سبب نکاسه ول شو سلک به خراب بیا ولین ټول ګړوړ شي نو دي خلکو له پکا دي چې د علاقے مشران زده کیږي دي په سالګي کی دا راشد کړي نکاسه وب په کم تلفظ دی په چل مارو کی ال تا خراب لخته دي چل مارو دي په مس کی دي پوخ کی دا اغه نه رونته وزي صحیح دلو به خودی نه خراب مشران نه خرابونه خو نه خراب زون بلاس کی بیزینس چې جی وګو بدا دا ما سوال دی ټول ته دا ریکوست چې بي ار کلی کی داسې مرکزونه جوړ شي چې دا ارتری ولې وزي ورګي او دي ټیکنیکل سامان چاته ټیکنیکل کار خل چاته ویل خیر چاته گیس ویل خل نو پدی به داخلك دي منشیاتونه وسیر دي صحیح ډیر خپل تجویز دی دغه د حل لارې دي دا پکې ډیر زیاته خپل نو تر اغله حقیقت دا دی چې مونږ لیکو مونږ ډیر رستو یو
زمونږه هنري تعلیم دا خو له سره شته نه شتون نه لري. مونږ خپل ځوانان دا له سره ټرین کوو نه، دوی ته هنر له سره ښایو نه. مشر ډېره ښکلې خبره وکړه، بلکې د نخې مینځ یې وویشته. یو بل مونږ سره زمونږ یو ځوان ملګری موجود دی چې لیکوال هم دی او ډېر ښه لیکل هم کوي، چې د دوی په نظر کې د حل لارې څه دي. ډېره مننه د اوجان صاحب، ستاسو په خیال کې د حل لارې څه دي د دې مسلو؟ تاسو ټول پروګرام واورید، د مشرانو خبرې مو واورید. ډېره مننه ټکر صاحب او د مشرق ټي وی هم ډېره مننه چې موږ دا وخت راکو، دا موقع راکړه چې دا خپل آواز او خپل سوچ خپل فکر ستاسو کتونکو ته او د حکومتي چارواکو ته ورورسو. زما خو جی فکر او سوچ دا دی چې دا هر یو شی چې حل راوباسو نو بنیاد به دا هغې چې څنګه تاسو وجوهات خبره وکړه، نو دا ډیره د شرم خبره ده زمون په حکومتي توګم او زمون سیاسي توګه باندې، چې دا پیښور کده چتران تر بولانه والی یا دا ټک نه تر همو پورې والی د ټول پښتنو آیو زړه دی. او بیا زمون د صوبې تور په پاکستان کې وګورو، دا غیغه پلازمینه یا غ سرخار دی، خو د دې تر نه ماستر پلان نشته دی، د ټول خار ماستر پلان نشته. او ماډرن ماستر پلانینګ کته سو وګوري د خارونو نو هغه کې دا یو ډیر اهمه نقطه وی چې د دې خار 15% زمکه به کچه پرې دی چې دا باران کیږي نو دا لاندې زی. او دوه ورځې مخکې مې خبر کې کته چې د اوبو زمره الارمینګ سچویشن دی زمونږ د پیښور لاندې چې کوم د اوبو ذخیره ده، چې هغه لګیا ده لاندې روانه ده او نور سلارې نشته، زی په زی په خیږي، لارې په خیږي، کوسیم په خیږي، کچه زی نشته، به هنګام آبادی ده چې خوريږي او سب دغې نشته. بیا زمونږ د ادارې داسې عجیب دي چې دا ګندګي د دې په وجه ده، لکه اوس زه مخکې ورځ مې دغه سره خاندل، دا زمونږ دا لختي چې صفا کوي، نو هغه ماته وی وی دی کار نه کوي، ماجی کار کوي، هم صفایي والا کار کوي هم لختي والا، خو پروګرس نشته وی ولې. نو مې لختي والا راشي، د لختي په غاړه ډیرې ودري صفایو کی خپل ډیوټي پوره کی، صفای جارو والا چې راشي واپس لختي ته ول لړکی. نو زمون د مل کمپلیننګ صدا سره روان دي. اوس د بدامنه خبره کته او شوانو تاسو کو ګوري چې د دې په بنیاد د لایسنس چې د اصلي دی د دې په شا باندې دی من دسخط چې دی د ریاست خپل فیلیور باندې دسخط کوي، او سړی ته وی چې زه تعالی امن امان فیسیلیټی نشم در کولې، ته خپل حفاظت کوه د اصله حواله، یعنی په خپل فیلیور دسخط کوي، خو تاسو نه پی سی الی حکومت د خپل فیلیور مو ته نه پی سی الی، او بیا وی چې کال په کال بیا بیا را ته جمع کو. نو زموږ ټول ریاستی نظام ګډوډ دی. اوس دا سی ایس ایس ورته وی چې سیول سپیریر سرویسز، نو دې کې دي سپیریر باندې دي ډیر زور ورکي، افسری را باندې کوي، ا دې سرویس ته ډګوري نه چې ته خدمت ته ناست. نو زمونږ اوورال ریسټرکچرینګ ته جات دې چې د دې ملک د سیستم ریسټرکچرینګ وشي، او بیا ټول نغټ زمونږ د خار ماستر پلانینګ زما خپل لا خیال دی دا به د نکاسې مسالې حل کی، دا به د آبادی مسالې حل کی. ډیر خوله ډیر خوله د اوجان صاحب ماستر پلان نشته د پیښور، دون تاریخي خار، دون لوی خار، دون یاد خار، د پښتنو د زړه چې کوم دینو سر خار، خدای ماستر پلان نشته. دا په ډیر خپل نقطه وو د حقیقت داده کده غ ټول مسلې مونږ راټولو، نو دغه طبيعت د حل مونږ ته ښکاری. بهرحال نور څه حل دی مونږ سره یو بل ډیر لوسته زمونږ قربت دی پروګرام چې مطلب مونږ ته د انتظامات برابر کړو د دې اجره سختن، دا وی سره به په دې خبره کو چې د دې په خبر دا مسلې د دې د هواري لارې سدي. ډیر مننه انجنیر صاحب، تاسو موږ لا په دې لن تنگ وخت کې د خپل مصروفیاتو باوجود دوه خپل مطلب چې تنظیمات او کل زیم او را کوډیر تاریخي اجره د خپل په دې تاریخي کلی کې اوډیر خپل درانه درانه مشران تاسو اغه راټول کول مونږ ته. انجنیر صاحب تاسو دا خبره ټوله واورې دي، مسلې معلومې دي، وجوهات هم معلوم دي، په سولوشنز هم خبرو شو هواري باندې، تاسو څه غنئ؟ تاسو خو یو قسم لا د دې انجینرینګ حواله سره یو ډیر جوړ نظر وي، او دا په خبر په دغه توګه لکه مونږ ماستر پلان نه لرو کنه جی. باران وشي ته خلکو د پاره رحمت وي، زمونږه د په خبر د خلکو د پاره غي ته مسلې، بیا هسپتال ته تک مسلې، تا اوس غنئ چې د حل لارې ممکنه سس کې دي چې د دې مسلو. تاسو ډیره مهرباني، د مشرق ټي وی ډیره مهرباني ټاکر صاحب چې تاسو مونږ له وخت راکو او مونږ له خدمت موخه راکا.
او زمون ټول مشران هډیر خې خې خبرې وکي او ټول او زیات تر اجتماعي مسائل بیان کړه اجتماعي خبره دا شې کنه چې لکه ټول دا چې څنګه وایي ماستر پلان نشته ڈرینیج نشته چې لکه باران وشي په اوبو ولاړی کنه لارې کوسی خرابې دي دا ټول خبرې ټیک دي جی خو زما سوچ او فکر لکه دا وایي چې انفرادي خ والی لکه نه راغلی کنه نو اجتماعي کې فرق نشي راتلی لکه یو یو کس چې راغون شو نو هغې ناکام جوړیږي کنه نو زه وایم چې انفرادي طور زموږ بنیادي او لومبی مسله اخلاقیات دي اخلاقیات دغه دي چې اول زما کردار زما جبه زه رښتیا نه وایم زه صفایي نه ساتم زه دغه نه کوم کنه زه خپل بل رور سره خپل دغه ټیک نه ساتم کنه نو دا غي وجه نه دا کمپلیکیټ شي مسائل او چې مسالې کمپلیکیټ شي نو بیا معاشره کې ادم استحکام راشي بیا نور ډېر خبر راشي نو بس مال خو ډېر دغه نه نه دي زه خلک یو اخره د رحمان بابا یو خبر ورته کوم رحمان بابا وای وای خپل ځان کې خون پیدا کا چې خون واخلې د دنیا نه دا مو وای رحمان چې به خون د ژوندۍ دا د دوی د خپل پیښور سره مینه ده چې موږ له وخت راک او دغه مشران تر ټول شو په پیښور دا د پیښور د خاور بچی دین او زکه په خپل خار په خپل کلی په خپل سیمه دوی خفکی او دا د دوی جړه فریاد دی پیښور د ارچا دی خو پیښور د چاپ نشو د دین څوک خبره کوي نه د دې مسلو ته څوک پام لري دا پیښور دی چې څوک هم د چرته نه هم راضي نو دی ورته چې کم دی نو د دې سینه ورته پراخې لوی سینه ده دې ورته سانګونه خواره کی هر چاله ځای ورکي خو دغه خلک چې په دې کې ودان شي آباد شي بیا د دې د مسلو هغه خبره نه کوي ته په خبر نامه ډیر خلک استعمالي په مختلفو اشکالو کې خو دغه په خبر د مسلو څوک کیسه نه کوي په خبر ټول پښتنو دی په خبر باید چې پښتانه بیا ننګ هم وکي د دې مسلو ته پام وکي پکار دا چې موږ دوره وس ولرو دونه خبره وکړو دونه قصه جوړه کو چې د پیښور نه یو ماډل خار جوړ کو چې هغه د پښتنو یو ماډل خار وي چې بیا موږ چاته خودلې هم شو چې او دا هغه د ګلونو خار دی دا هغه تاریخي خار دی هغه زوړ خار دی چې موږ پښتانه په ننګ کو د پیښور مسلې معلومې دي وجوهات هم معلوم دي د حل لارې هم ګرانې نه دي خو حکومتونه بیخي وده دي دغه خوب په ترکمه جاری وي پیښور به ترکمه بې موره بې پلاره وي سوچ وکړئ.